السلام علیکم. نن بیا په دې انټرسټینګ ویډیو کې ستاسو د ټولو خوش آمدید. نن زموږ کلاس دی په MS Excel کې، هغه هم دی د سم اپ فارموله. صحیح ده؟ سم اپ فارموله ډېره امپورټنټ فارموله ده. دې ځای کې دا موږ څه وکړو، کلوز به یې کړو. دې کې اوس موږ څه وکړو، دا دوه سیله به څه وکړو، مرج کړو. صحیح ده؟ 3 سیل دې کې به موږ څه ولیکو، سم اپ. سم اپ کته به اوس مونږ راشو، دلته کې به ولیکو بل نمبر، پروډکټ نیم دې کې به مونږ څه ولیکو، دې کې به ولیکو چې کوانټټي او ریټ ټوټل اماونټ. دا اوس موږ څه وکړو، ال بارډر کړو ښکته نه د شانتې. دلته کې به دا دوه سیله څه وکړو، مرج کړو. دا شانتې به یې راولي. صحیح ده؟ دې کې اوس موږ دې له به فارمیټ ورکړو. او دې له به موږ فارمیټ ورکړو. سټایل به یې چینج کړو. سایز به وله ورکړو. دلته کې اوس موږ بل نمبر ورکړو 101. ښکته باندې به یې ډریګ کړو. پروډکټ نیم به دې کې ولیکو، نو پین بک کافي. کنټرول سی وی کو، دلته کې موږ څه کو، کنټرول وی کو، پیسټ وکړو، کنټرول ډي، سلیکشن ختم. دلته کې اوس موږ څه کوانټټي زموږ نه غواړي که نه. کوانټټي څه ته ویلی شي چې لکه موږ څومره څیزونه اخلو که نه. دلته کې زه اخلم 10 بوکونه، او دلته کې موږ اخلو 30 5 8 2 10. دلته کې اوس موږ څه ورکړو، ریټ ورکړو که نه. نو ریټ به څنګه ورکړو، دلته کې دلته زه ریټ ورکوم چې 9000. دلته کې موږ ورکړو 2000 3000 4000 200. دلته کې موږ څه اوس فارموله کړو که نه. دلته کې کومه فارموله یوز کېږي، هسې ستاسو په خیال باندې ما ته په کمنټ کې ووایئ. صحیح ده؟ دلته کې موږ سره یوز کېږي از ایکول ټو سم. دا به سلیکټ کړو، بیا موږ څه کوانټټي سلیکټ کړو، بیا ورپسې ملټیپلیکیشن ساین ورکړو، او بیا به رایټ سلیکټ کړو، ریټ، او بریکټ به بند کړو، انټر به کړو. موږ سره دا راغلی. صحیح ده؟ دا وکته باندې موږ ډریګ کړو. دلته کې موږ درې څیزونه اخیستي دي که نه، او ګورئ دلته کې سن حساب. دلته کې موږ لیپټاپ یې څه اخیستي دي، 2 کوانټټي اخیستي دي که نه. دلته کې موږ یو په څه دي، په 200 باندې دي. نو موږ سره څه ټوټل 400 روپۍ راغلي. صحیح ده؟ دلته کې اوس موږ سره وباسو، ریټ وباسو. دلته کې موږ ولیکو کاپي دلته کې موږ ډیټا ریلیشن فارموله هم کولی شو. ګورئ څه چې به وکړو، ډیټا ته به لاړ شو، په دې باندې به کلیک کړو،
لکه موږ سره لاړ شو لیست ها دا لکه موږ دا سلیکټ کو دا بک ارسه به سلیکټ کو صحیح ده په دې واسه موږ سره اوکې کو موږ سره فارموله دې کوښ صحیح ده چې زه سم سلیکټ کوم موږ سره وخت خاص راځي لکه موږ فارموله کو از ایکوال ټو سم اف په سلیکټ کو بیا موږ دلته کې څه غواړي رینج غواړي که نه موږ پروډکټ ورکو په دې پسې به کامه واخلو بیا به ډبل کامه واخلو موږ کاپي ګورو که نه دې که موږ سې لیپټاپ ګورو لیپټاپ به ورکو بیا به ډبل کامه ورکو بیا به وړه کامه ورکو صحیح ده په دې پسې بیا موږ دوباره څه سلیکټ کو ټوټل اماونټ دا به سلیکټ کو بیا به بریکټ بند کو صحیح ده فارموله باندې پوه شولئ او بیا به څه کو انټر کو لیپټاپ چې موږ سره کوم ټوټل اماونټ دی نو هغه موږ سره څه دي 400 دي دې کې ته لکه زه اوس سلیکټ کومه دا به ختم کړي نه دا لکه زه اوس ګورم په دې کې کاپي انټر وکړو 15,000 روپۍ دی ده پوه شولې وې صحیح ده او که اوس کوم تاسو د ما بالکل سټپ بای سټپ د فارموله ایکسپلین کړه که اوس کوم د یو سټوډنټ څه کوېسچن یا د چا څه ډاوټ وي که کمنټ کولی شئ صحیح ده الله حافظ